أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. منګا دی موټر سایکل نروستو دا دی رکشو خلاف اپریشن شروع کړل چې کومې رکشې دوی ته منګا عرضي طور سره نمبر پلیټ ورکړي چې دا دوی موږ څخه ریکارډي او چاته چې هغه نه وي هغه اوس موږ بندې وو کوم چې کم سنه ډریوران دي او رکشې چلوي چونکې دی کې اوه اتلس تنه مسافر سوار کیږي سفر کوي نو چې هغه کم سنه ډریوران دي هغو نه پیږي کم عمره خلک دی هغو په دې نه پیږي نه په ډرایونګ پیږي نه هغو څخه لایسنس شته نه هغو قانون فالو کولی شي دا خلاف ورزیانې چې څوک کوي هغو خلاف مونږ کریک ډاون کړ دی او دا رکشې راغوستي نیولي دي نورې به ومنیسو دا مونږ ته د ڈی پی او صاحب خصوصی ہدایت تھی عہدے ارشد خان انسپکٹر ٹریفک صاحب زیر نگرانی کے دا کاروائی جاری دا مخ کیوں باں دے خل کو پتاون سرا موٹر سائیکل و خلاف او زمنگ دے افسران و دے احکامات و مطابق منگ چکم آپریشن کر لے زمنگ دے ڈی پی او صاحب بڑا گرام تعینات پ دوران کے دا ڈر اولویا خبر ادا چپ بڑا گرام کے دے موٹر سائیکل ایکسیڈنٹ او پاغی کی دے انسانی ضیاع یو ریکارڈ نشتی چې هغه پر ریکارڈ چیرې یو موټر سایکل ایکسیڈنٹ شوی دا ڈی پی او سے احکامات مطابق معنی مونږه عمل کړ دی او د موټر سایکل خلاف اپریشن کړ دی اوس هغه پراپر هیلمټو مې استعمال یو کم سنه خلک چې هغه تقریبا موټر سایکل نه چلی او دې کې مونږ سره خلکو تعاون هم حاصل دی د عوام د مشرانو چې هغه خپل بچی چې دی هغه د موټر سایکل نه منی کړ دی او کم عمره بچولا موټر سایکل نه ورکي هیلمټ یې اوس استعمالی دغه نه وروسته مونږ د دې رکشو خلاف دغه شروع کړل او دې پسې دې سره سره د تورو شیشو گاډي هغه په هر لیول گاډي دی قانون نه بالاتری څوک نشتی او مونږ د هر سړي خلاف بدا کاروایی کوو او ستاسو په وساطت سره خپل د افسرانو دی احکامات و مطابق هغو ته دا پیغام ورکوو چې د هغې نه مخکې چې هغو ته غیر ضروری تکلیف وشي یا هغو فاین کړی شي هغو له پکار ده چې هغو خپلې شیشې چې دي هغه سپینې کړي او ځان د قانون په دایره کې داخل کړي هغه چې هر څوک دی.